بسم الله الرحمن الرحیم. سلامونه احترامات ټولو ته. هیله د روغ جوړ اوسئ. راځو نن د لیټس ګو کتاب نوي درس ته 11مې صفحې ته سی لیسن اینډ ریډ الانګ غوږ ونیسئ او ووایاست سامز پلانت، د سام نبات. څلور دانې تصویرونه دي. په اول تصویر کې لیکلي سام has a little green plant. سام یو کوچنی شین نبات لري. he has هغه لري a glass pot. Sorry, he has a glass pot and a blue plate. د یوه د ښیښې پیاله او آبي قاب لري. دوهم تصویر he puts the plant in the glass pot. هغه نبات په د ښیښې په پیاله کې ږدي. هغه نبات د ښیښې پیاله کې څنګه کوي؟ ږدي. he puts the pot on the blue plate. هغه دا قاب چیرته ږدي؟ په یوه آبي فلیټ کې. دریم تصویر The plant is big. نبات غټ ده. نو نه، هغه نبات څنګه ده؟ غټ ده. دریم تصویر کې تاسو ورته وګورئ. Sam doesn't have any glue. سام کوم سریښ نه لري، یعنې سام سریښ نه لري. څلورم تصویر Sam puts the plant in a black pot. سام د نبات په یو تور قاب کې ږدي. یو توره کڅوړه کې ږدي. یو توره کڅوړه او قاب ورته ویلی شو. The black pot is big. دا تور قاب یا کڅوړه چې ده دا غټ ده. D. Listen and circle. غوږ ونیسئ او دایره تاو کړئ. listening برخه ده. کوم چې صحیح و له هغه څخه به موږ دایره تاووو. اول what color is the plate? What color is the plate? دغه پلیټ کوم رنګ ده؟ blue. B. black. تور ده که ابي؟ له ا نه به کړئ تاو کو. دوهم does Sam have any glue? آیا سام سریښ لري؟ yes he does. B. له بي نه کړئ تاو. no he doesn't. ځکه هلته یې وویل چې نه یې لري. دریم is the black pot big or little? آیا هغه کڅوړه چې ده غټه ده که وړه؟ a big. له ا نه کړئ تاو ځکه موږ په څلورم تصویر کې ویل چې غټه ده. راځو 12مې صفحې ته یونټ 2 دوهم یونټ دوهمه برخه دوهم څپرکی clothing جامې. let's talk. راځئ چې خبرې وکړو. listen and say. غوږ ونیسئ او ووایاست. اول تصویر کې لیکلي which hat do you like? ته کومه خولۍ خوښوې؟ I like the red one. زه هغه سره یوه خوښوم. هغه سره یوه خوښوم. ګوته چې ورته نیولې ده. دوهم تصویر which hat do you like? ته کومه خولۍ خوښوې؟ I don't know. زه نه پوهیږم. لاندې what about this one? هغه جینکۍ په منځ کې چې ولاړه ده زیړې جامې اغوستې د هغه سره خولۍ په لاس کې ده. وایي what about this one؟ یعنې د دې په اړه څه وایي؟ دا څنګه ده؟ بل ورته وایي چې wow I like that one. زه هغه یو خوښومه، ډېره ښه ده. حیرانه سو، یعنې ډېره ښه ده. we want these hats please. موږ دا خولۍ غواړو، مهرباني وکړه، یعنې رایې کړه. لاندې لیکل شوي په زیړ جدول کې which hat do you like؟ ته کومه خولۍ خوښوې؟ I like the red one. زه هغه سره یوه. I don't know. زه نه پوهیږم. راځو 14مې صفحې ته. د 14مې صفحې په سر کې لیکلي practice the words. د لغاتونو تمرین کول. د لغاتونو تمرین ask and answer. پوښتنه وکړئ او ځواب ورکړئ. څلور دانې خولۍ دي.
البته موږ په پښتو کې خاص نومونه نه ورته لرو، یوازې دریم ته موږ فیک وایو او اولې ته شکولۍ وایو. راځو striped. striped هغه خولۍ ته ویل کېږي دغه په سر چې داسې وټی غوندې هم ده، شکولۍ غوندې، دې خولۍ ته ویل کېږي. دوهم فولکا ډاټ. فولکا ډاټ دوهم تصویر ته وګورئ، همدې خولۍ ته وایي. فلاد. فلاد کیف. کیف رقم خولۍ ته وایي. څلورم اخیرنی چکد. چکد دا هم دې خولۍ ته ویل کېږي، دا یو طرف چې داسې پورته بند وي، البته دوه طرفونه. لاندې لیکل شوي زیړ جدول کې which hat do you like؟ ته کومه خولۍ خوښوي؟ I like the striped one. زه هغه شکولۍ رقمه خولۍ خوښومه، یعنې هغه شکولۍ رقمه یوه. البته ما ویل چې پښتو کې موږ خاص نومونه ورته نه لرو. لاندې راځو see listen and chant. غوږ ونیسئ او زمزمه یې کړئ. read لوستلو ته دا read ویل کېږي، سور. red flat hat سره خولۍ، هغه کفداره په دریم تصویر کې تاسو وینئ. لاندې راځو which hat do you like؟ ته کومه خولۍ خوښوي؟ I like the striped one. زه هغه شکولۍ داره یوه خوښوم. which one do you like؟ ته کومه یوه خوښوي؟ I don't know. زه نه پوهیږم. what about this one؟ دا یوه څنګه ده؟ د دې په اړه څه وایې؟ it's okay. دا صحیح ده. but خو موږ چې پښتو کې هم وایو look at that. هغې ته وګوره. look at that red flat that. هغه یوې ته وګوره، هغه سره خولۍ. wow. look at that red flat hat. هغه سرې خولۍ ته وګوره. look at that red flat hat. تکراري جملې د اخیرنۍ look at that red flat hat. هغه سرې خولۍ ته وګوره. راځو ښي طرف ته which hat do you like؟ ته کومه خولۍ خوښوي؟ I like the checked one. زه همدا خولۍ خوښوم. څلورم تصویر کې تاسو لیدلی شئ، موږ پښتو کې خاص نوم نه ورته لرو، دا دواړه طرفونه یې پورته بند شوي وي. which one do you like؟ ته کومه یوه خوښوي؟ I don't know. زه نه پوهیږم. what about this one؟ د دې په اړه څه وایې؟ دا څنګه ده؟ it's okay. دا صحیح ده. but خو look at that. هغې ته وګوره. look at that polka dot hat. په دوهم تصویر کې تاسو وینئ هماغه خولۍ ته اشاره کړې ده، هغه پولکا خولۍ ته وګوره. واو. look at that pink polka. هغه ګلابي خولۍ ته وګوره. look at that polka dot hat. هغه خولۍ ته وګوره. راځو 14مې صفحې ته. let's learn. راځئ چې زده کړه وکړو. A learn the words. د لغاتونو زده کول. a blouse هغه جامو ته ویل کېږي، د ښځینه جامې چې تر سینې پورې اغوستل کېږي. دوهم a skirt لمنه. a dress دا هم د ښځینه کالو ته کارول کېږي. a shirt یو شرط د نارینه‌وو جامه ده چې تر سینې پورې اغوستل کېږي او لستوڼي هم لري. pants پتلون. shorts شارټ نه تلفظ کېږي، shorts نیکر. shoes بوټان. او اخیرنی اتم socks جورابې. be ask and answer پوښتنه وکړئ او ځواب ورکړئ. what's she wearing؟ هغه څه شی اغوندي؟ wearing اغوستل. ځواب یې ورکړی ده she's
wearing a dress. هغه کالي اغوندي. لاندې لیکل شوي دي words یا what is. she wearing هغه څه شی اغوندي. she is wearing a dress. هغه کالي اغوندي یا یوه جوړه کالي اغوندي. دا و د نن ورځې درس. ښه وخت ښې چارې. د الله په امان.